د نن موجودي رپورټاج رپورټاج سټوای کچيري سټاسو رپورټاج زدا سوی نو تاسو به د صحافت او د ادب فرق کولای شئ صحیح دی سفرنامه ختاسو ویل سفرنامه هغه و چې تاسو په سفر کې یو شی په مخ دره لې د سفر اوال دی ولې کوي رپورټاج د پښتو انګریزي کې یو لفظ دی د د فرانسې راغلی دی د فرانس را فرانسیا نو رپورټاج ورته وایي دا در رپورتيج تلفوز دی صحیح دی نو پدې اړه باندې اسن اسکری صاحب لیکوال دی هغه وای په یورپ کې خصوصا په فرانس کې اړو دډ شروع وس سياسي کاش مکه شروع وس سياسي بيچيني رااله معاشي حالات خراب وس لوږه ډېر وس ولکه وشتي گرانیده دلته نو دا حالک چې په فرانسکي جوړسول نو دا ادب د پاره د ادیب د پاره د لیکوال د پاره پر معاشت مېشت چنه ولا ژغیدل خلګونه کبلاوي پر سماجی کشمکش بچا لیکنه وکړي هغه نه کبلاوي لوړ معیار ادب په داسمانه کې کی نه تخليقي مایه وخت مخ کېم درته ویلو چې کشمکش چې دی دا افسانیه پیدا کوي لیکونه پیدا کوي په دا دور کې ادب یا په هغه معیار مشور کوي نو د فرانس خلک شدید الیوبله سره ومشتل الوجع خستې په دغه دور کې پوهان سیول پو سړی پيزني لیکوال هغه کوشش کړه وايي چې د لوړ معیار شیر وي کم د لوړ معیار افسانه وي کم نو هغه هغه سړی نه قبلوله چې وژي هغه ته د مړی مسله ورپېښه هغه ستاسو افسانه اگر سروي لینا هغه سړی نه قبلوله چې دابل سړی سړی سر سیاسي او سماجي کشمکش روان سکورټر بدل ته درې دل طبیعت نظری د امزکه زما د استاد یاد ازما نه کړ د جنگ جوړو د سیاسي کشمکش سماجی کشمکش دغه شروع زیدي نو بیا لیکوال څه چرتو وای چې زه اوس په دغه معیار کې د نن از ومن تیر کم نو د خلک هم لجاج شینم زما د ادیب حیثیت بم نختمی او د خلک هم لجلش خبر کم نو ديره ولار سو رپورټاجې لیکل شروع رپورټاج دوی چرت پروالي که زه د ډایرکت دا دا و اقیا وی لکم نو دا صحافت تاسو مصافی اورېدلې صافی خالی واقعې بیانې دلته ولاړم دا پېښه سویه دا دا, دا خلک دي دونی خوش دي دونی سپطال دي دا د صحافت په زماره کې راځي ادیب چې به خپل شان پکې واچي صحیح دي دی. اغه ډېر خیالي شان مرسرینو ادب سو دوی دواړه مخ تک شهول چې نه په صحافت وي نه په پورا ادب وي تیراسه پدامه باندې ګوکارو نو لیکي وکي د هغه واقعیاتو د هغه سماجی کشمکش او د معاشي کشمکش لیکي وران کی هغه واقعي وی لیکلي دا تي رپورتاج ویلی اوس په داست یعنی صحافت صرف واقعي بیانوي رپورتاج په واقعي کې دنه معنا بیانوي د دا, دا واقعي پهښته اوس د دې معنا څه ده سلوس صافي ته صرف واقعي ځدي صافي پردغ نهږي غیر زیدنه نه چی شپکشي صحیح دي یو ځای چاودنه کیږي د ماکا کیږي نو صافي وتا ته دا وایي چې دلته د ماکا سوي پردا چې هم سوي دا دونی خلک خوش دي دونی مړ دي دا وایي نه او پرپورټاج کې دغه کس کی لیکل کیږي دار د ماکا په دا وځ سوي دا دې شاته دا دا شان کیداي سیدا شان کیداي سیدا شان دا پردا وځ کی اوس نو داله ادب مو وتل صفتم مو وتل پاډب کې بیا تاسو لیدل لکه سفرنامه علمی صلاحیتونه د لیکوال یو شې په مخ اورغلی او هغه به لیدلی او بیا بیا هغه مشتکشه شوی بیا به خپل متعلق شه شوی بیا که به فرق په هغه علاقې کې راغلی او هغه به کشې شو دا به سفرنامه سواله لیکن وابه د سفر متعلق رپورټاج چې دغه د ژوند پر هرې پهشته لیکل شوی لیکن دا هغه دنه واکې مانویت بشکار کړي نو دارنګه د دا فرانس خلکو چې دا شی مشوره کړي د فرانس آدبانو چې دا شی په یورپ کې را مخته کړي نو بیا چې به هرچا رپورټاج لیکلی نو هغه به اوپن د خبره کوله چې دا ادب نه دی دا د ادب برخه نه ده بلکې موږ یو لیکو ليزان نه په ادب کې سمرو نه په صحافت کې سمرو نو په دغه ما باندې کولار وروسته دخته رپورټاج ویلي دغه رنګ شکلونهسته په ټوله دنیا کې د هرې ژبې دله دا تیر نیوي اتیا کلو زه خاين دا نومي اخست او شنو چې دا کم پیمانه ور پورټاج ته تا ټاکل سوي دا چې رپورټاج به دا سوي په دغه پیمانه باندې لمور سره د خوشال بابا رپورټاجونه به ډیر پراتی خوشال بابا هیڅ کم جنگ کړی نه څار سره مشته دی له څار سره بلکې له دغه ځای روان سوي دی مغولو له پېښور روان کړی دی لاوه او بیا پرمخ باندې کوم شهر نورزي تر دیلا دیلا پوری دی بیا یې دا واقعيات د ګرد لیکل دي ومشتيغه واقعي نگاری سید ده په مانويت باندې شه لیازه دا, دا, دا. دا واقعي سید ده د خوشحال بابالي پر رپورټاج کیرازی علانکه د رپورټاج دونی زور تاریخ نستا لیکن کم تعریف چی کیږي په داسې کې زموږ سره زموږ د لیکوالانو ډیر شاته لیکونه پراته دي شه نو د دې دا مطلب دي چې په ادب کې سيوي شاي تخليقيږي ادیب تل مخه غزا ته رسیدلی ډیر د ششان خل ګولې کلی چې وشي وچا تنګ شي په پویږي نه سمای قوم شي لیکلې دي دا ته وګوره دا اوس افسانه ده ناول دي شعر مو جوړ کړی دي بیا په شعر کې کم شعر دی سره نه په خلاص خالی اپد کې کم فن پروت هغه عشقاره کړی بیا فنکار چې په برابر برابر شنو ما غوړ کې زړه ځپلانه شاعر شه نه یاد لري اول شعر راځي اول زوی پیدا کیږي لور پیدا کیږي بیا د کوم راځي دا په ورځي او نومان څنګه جدل کیه اواز خطر 90% د پوري پیلالو جوړی دا نومان لمخه موجود وي څنګه تاسو ما ز خل وکي ته چیر ولای دا د زاینوم بزرد صحیح دی زب او تاسو تم چیزه ل جينل ماري سره ولای ل تور چيبل سره ولای دا تور چيبل او جينل ماري د د زاینوم اوس دا ملي وکوه دخته وي دا موجود دی که یا لمخه موجود دی نو ماشاو خو وکټر نو مې نو ما پر کوششو اوس د شاورونو مان د کلوونو مان د کورونو مان د سړیانو مان دا واغته کتلسی وی دی پروژدلسی د سونی چې سلمته وګورې نیوی به دارنګ لس نومان بیا داشي به بی سړی چورت پرووی چې زدل ته شاره آباد او اسلام آباد پروژدم ټکسی جانګیر آباد پروژدم اکبر آباد پروژدم بچانو نه اکبر بچاو جانګیر بچاو نوحاره وب پخپل نامه باندې شو شار جوړاوي نو دا آبادی چې د لاس پرسنټم ناراضي دا, دا انسان په سوچ لمخه چې دا داسما په نامه یو شی جوړ او کم چې نېچرل شان دي دا 90 پر پلس پرسنټ دي نیوی فیصد د اسی شان مشتفراته دي چې موږ به هغه مالې وکولټو نو مقصد مدا چې په پښتو ادب کې د رپورټاج اول شکل سي دي دا د خوشحال بابا هغه پیش دي چې له دسر سوي دي خصوصا چې د نیول سوي چدای غریبتاره سوې دي له پېښور تر دیلي پورې دای بيای د دا خپلار چي کم شانوي نه له سره کم شان کیج نه صرف پر واقعیا ژغیدل بلکې د واقعیا پر مانويتم ژغیدل چې زما یو کسورم نشته ما برنا کټړي زه خونی ولم د خو واقعیا ده نه زما قصور څه دي نو بیا د پېښه تاریخ له جلا در شي زر سلور اوه ایجراتو هغه کال چې بندوانو مخ خپل نرته واي یو زر سلو راوی هجری روانو چې زه وتهړلم نو دا رنګ بیا زموږ لیکوالانو څه داسې لیکنه کتلې دی په دا معیار باندې زموږ په ادب کې پرتی دی نو د اجمل خټک د قائدو بند اجمل خټک یو سړی دی لیکوال دی د سیاست هم کړی دی ادب هم کړی نو دغه جېل هم ډیر وړی دی دا د جېل صحبتونز د وړی دی د اپ تکلیفونوز د وړی دی دا زه پاگل ومه دا کتاب چې د لیکل کې دي داس موږ نه کادان وایي جده په رپورټاج کې راځي باچا خان سيدي عبد الغفار خان نومو د غډیر جیل تر کړې دي په سیاسي حوالہ د غم د خپل زون حالات سيدي یانیل د شبيسوي سدي تازيب او جیل خانه جات د لیکل یو ښه وکيلي کوي دا بیا په واکه کې مانویت لټوله نو دا بیا د پښتو ادب پر رپورټاج کې راځي په زړه د نواز طایر صاحب نالېدلې اسوات په پښتو ادب کې د پاپورټاج کې راځي چې اسوات یې څنګه لیدلې دي دغه شاته س مراحل دی هغه ټول بیان کړی امیش خلیل صاحب سې د بیا یو لیکوالم دی په اوله ځواني کې سیاست تم کې نو قائدو باندې ډېر تیر کړی جیلې ډېر ورې بیا د جیل اول د چدي دغه بیان کړی دی د بیا د پاپورټاج کې راځي یعنی په پښتو ادب کې رپورټاجونه ډونه ډېر دي دی. چې زیاتره سمرم دا بستړی سو د میډیا میر میډی شاتر اصحابا د رشید علي دایکان ما په ګنابا ګناګار استرګو دا هرڅ لیدل دي دا کتاب چې دا پر رپورټاج کې راځي او د اسن خان سوچ چې د ملکه سفر دا پر رپورټاج کې راځي د لطيف واميده تیره سفر دا پر رپورټاج کې یا دی له پېښور زړه تر تخت بای با پوري تللی دی او دا زاخیل خوازه خدایوب صابر له کوهات زخه تر لورلای پوري چې کوم سفر د کړ دی ایوب صابر دا پر پورتاش کې راځي دا تاسو ویلی سي د جعفر اچګزي زنداني حالات پر اچګزي په پښتو ادب کې د تنز کې د تنز لیکوال دی یو خبره کوي بلې په تنز کې تنز لیکوال دی دغه په اوله ځواني کې سیاست کړی دی به جیل وړي دغه کوم حالات لیکلي دي دا پرپورټاج کی راځي او تایر افریدی جانان مخه تر تروان یعنی لیدلې خوب په اردو باندې څاړول سو دي دا په پښتو لیکلي دي دا هم پرپورټاج کی راځي تاسو ویلې سی د سلیم راز له باډې تر باډه غلې پوره دا هم پرپورټاج کی راځي مطلب ډېر کتابونه دا سستا چیز مش په ادب کې د رپوټاج حیثیت لري کچيري تا دا سوت د راپورټاج پر ستناراسي نو پدې خو سپوېږی چې دا د ادب برخه نه غړل کیږي او دا صحافت هم ندي بلکې لیکوال د خپل ادب حیثیت شکار کول او د پاره د واقعیه پر مانویت باندې رغيږي او چې دا کم مانویت دی ومشتجدي دا به نه صرف واقعیه نوي بلکې د واقعیه دنننه مانا باندې ومن خبرې مشخبری د دې په نظر 400 غيلي کې د چابل مقصد وشا نو الیکوال چې خپل حیثیت ورته ګوري خپل نظر ورته لري هغه له وجېبه ده پوره پوره د راپورټاج په تاریخ کې راځي د دې لپاره سماجی او معاشي بدحالی پیښې سی نو انسانان د غو پیشو سبب هم غوړیزموش په وطن کې ګراني سل ده ټماټر رن زبا سل فصل رغوي ټماټر غوړموش په شهیدی پیاس غوزم خو په لیساله فصل دی پټاټا غوزم خو په هر د ساله فصل ده نو خلک بیاستا ادیب حیثیت نه او ریاغه مسالې ده نو طبي بیا د د پمیزاج ژغجه د دغه پټاټي حال بورکې په پټاټا په دا وځګرانه د دغه ټماټر خبر بورکې په د رپورتاج به ورکه د دا په دا, دا وځګرانه ده د دی وځ د دی وشاته دغه ګړای ناش د درپي پرزې دوي خوندور کی د دوی پرزې سلور خوندور کی نو لازا دا تاسو کي او ته ویده نوکچيري تاسو ته په شتو ادب ا رپورټاجو نو ويل ښکله دي وطن زم ما د لمهیر سو د صابر شاه صاحب پوره مجموعه ده د رپورټاجو سید صابر شاه صابر شاعرم دی لیکوالم دی وی لو سړی وو نو د دغ سړی دا کتاب سي دي د دغه د رپورټاجو مجموعه ده په 2000 سالور کې چاپ شوې دي دا تاسو کولای شئ لاش سپیشورته د طایر افریدی د رپورټاجونو مجموعه ده یعنی دو نه ډېر رپورټاجونه په خښې دي چې په را کتابه زني جوړ کړې دي دا همز مش په ادب کې په قاعده حیثیت لري او په 25 کال کې په جرس رساله لکراچي زخه چاپ شوی دي دا تاسو ویلی سي نو دا رنګز موږ په فني معاشین سره موږ ادب داسي خالی نه دی موږ لیکوالانو هر شي ته پام کوي او هغه همشته شي نو کچې ته لیک کاوي سفرنامې لیکاستي او رپورټاجم لیکاستي دا رپورتاج په اړه پوښتنه کولای شي څوک رپورتاج دا فرانس زخه دا لفظ راغلی دی دا تورز دی دا رپورتاج لفظ دی T A G E دا لیکل کیږي R E P O R T A G دا څه دی دا د فرانس تور دی اوله واره له فرانس راغلی دی دا رپورتاج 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 و څه ته وای په خپل رپورتاج کې صحیح سوال دی بل پوښتنه د رپورټاج د ورڅخه اځ کې نست سیده نړیوالې سیټ دغه عشري بریکې کې دغه هر په بریکې کې دغه په اځ کې د 10 سلنه نست رپورټاج لوند رپورټاج څنګه بنیا دي اوله واره شول سوي دی نا یعنی اوله چې لیکوال ودخته په اوسوي دي زله داخلو سره ځان سمک دغه ادب خدي به دې شک نسته لکن با قاعده ادب نه دی با قاعده ادب پدان نه دی چې خیال نسته پکې تفکر نسته پکې اغه شاعر سی شایستا خبری در تکي یاني صبر کې بو سه ناخوش پر زنان مصر سه هازه لکا خوش کې مهو مایه کنان هوغي مایه کنان يعني د کنان سپورږمۍ دا ادب دي دا يووسف عليه السلام طويل سيوي نو مایه کنان رنګ توري په رپورټاج کې نه راضي چ شاعر یا لیکوال چې دا خبره ته لیکي نو دلته ماي کې نان تیرسو ما ولې د دې د پښور وسو دا به نه وي پکې واجا نو دا شانس پښې یا خو ادب مکمل ادب دی چې داش ډایریکټ خبره اې سي او اندازې مانويت تولا سي د ادب اڑ خو پښتو خو 100% ادب نه سي متوویل بل پرښتنه څه نو کولای سي بس نوستا بل پرښتنه